محمدا عبده ورسوله. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي، أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب، أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة، جاءت لدعوته الأشجار ساجدة، تمشي إليه على ساق بلا قدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ثم الرضا من أبي بكر ومن عمر، ثم الرضا من أبي بكر ومن عمر ومن علي ومن عثمان ذي الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والسلام محترم موږ تاسو ټول ته معلومه ده زموږ دلته کې دا راجمع کېدل او دا اجتماع دا دوه مقاصدو لپاره ده. یو د ختم نبوت چې موږ تاسو د خپل پیغمبر شان وپېژنو. د آدم علیه السلام نه چې الله جل شانه د نبوت کومه سلسله شروع کړې وه او هغه یې زموږ په خوب پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم باندې ختمه کړه او زموږ په خوب پیغمبر صلی الله علیه وسلم له د ختم نبوت تاج او بسر کړو. داسې پیغمبر الله جل شانه موږ ته رانصیب کړو چې د ټولو پیغمبرانو اخر کې راغلی او د ټولو انبیاء کرام نبوت چې دی هغه الله جل شانه زموږ په خوب پیغمبر باندې ختم کړو. او نبی علیه السلام فرمایي د ټولو نه اخري پیغمبر یم
ټولو نه اخر کې راغلی ما لیکن د قیامت په ورځ باندې د جنت دروازه چې د جنت دروازه د ټولو ډېر ماته کولاوي چې موږ د خپل پیغمبر شان وپېژنو او دویم نمبر د دې مجلس هغه په دې کې زمونږ ماشومان دي د دې محلې هغې د الله جل شانه کلام هغه اختتام ته رسول دی الله په د قرآن کریم د ختم سعادت ورنصیب کړی دی نو په دې دوه سلسلو کې موږ راجمع شوي یو